السلام علیکم افغانستان المرما خام سره زنه جباو لما سره زلما خروته سلامونه یونی کی هلمی ومنه ګرانو لیدونکو دل مرخ پرونی المرما خام خبرونه ګرانو لیدونکو هله دا چې نن ورځ مو هم د روژې په خیر سره تر دې دمه رسولي وی او پای ورځ چې روژه ماته تبه یو سات یا نیم سات په پاتې هغه هم په خیر تیر او له خیر سره اوس خو اذان تقریبا د 15 کم و بجو پورې اذان کیږي او موږ ټول هغه ته په تمه خو نن په استودیو کې موږ سره ډیر خاصه ګلونه راغلي لاغو سره به هم خبرې کوو تاسو به په جنګلور سره کوو خو زه غواړم چې ولاړ شو اشپزخانه ته السلام علیکم ستړي مشه تاسو ستړي مشه زه لږ دام سایه کر سره ښکار کوم بیا راځم تاسو خبرونه ته ادامه ورکړئ ها نن به له خیر سره میلمنو ته او موږ ته څه چمتو کوي زلمجان نن زه غواړم چې سالاد د سیس مینوس نه جوړ کوم چې ډیر خوندور دی او پروژه کې نو کوشش دی چې زموږ لیدونکو چې دغه خواړه تیار کړي دا مکمل خوړم دی دا سالاد ورته موږ شو ویلې ځکه سالاد ده مګم د خوړو ځای هم نسی ځکه ما وخت چې پروژه کې او روژه ماته خبرونه کې دا تیار کړم نو څو ورته چټني هم ورته جوړو زما نمرې د مواد معرفي کوم سره بیا لودونکو ته وایم چې ترکی چکنی څه ډول جوړیږي کاو یو دانه ګشنیز ضرورت کتر وګاو پیاز ضرورت کر استفاده کیږي رومیان نیم کیلو مرچک ضرورت کتر یو دانه لیمو ترو بادرنګ یو قطۍ یا ته دانی ساس ماینوس یو قطۍ استفاده کو او مستې 500 ګرامه یو دانه دلمه مرچ 500 ګرامه چرمان او ملګم هم ضرورت کر استفاده کیږي دا چرماغ او د دلمم رچ شنم کې شرم کې د شرم کې دي فرق نه کوي دا د نړۍ شدید وګړي کولای شي تینه ګټه واخلي فکر کوم د ډیزاین نو خوان لپاره دی خدای او ډیزاین مرتخه غسته کوي زه به وایم چې نن د ترکی چکنی سره ول جوړیږي پیاز وګه او ګشنیز چرماغس او لږ زره مالګه دا البته یو ترکی چکنی دا چې ډیر ښه خوند کوي یو رومیان په کې ودان استفاده کوم تازه مرچم نور دغه مواد تاسو شینه د ټول وړیږي او ورسته د دینه د لیدون کې منتظر وو سی به خبرونه د ګوري چې څه ډول دا تیاریږي په موږ ډول دا تیار کی کنن ما خام ته نشته تیار وای نو سبا ته د اتمن تیار او له خیر سره نو څومره مصرف په پیری غلی لیدون کو ته واضح شي 340 په دغه مر مواد مصرف لري یعنی دمر پیسې نه د دوه ډوله خوړت نه جوړیږي چې ترکی چکنی هم دا او سالاد هم دا اها ما ته خو نوې خوړه دي خواتمن لیدون کو ته هم نوې خوړه وي اها نو تاسو خپل کار ته پیل کړئ او غواړم چې سلاد جوړ کړم ورسته دینه به چکنی جوړو چکنی دا ډول چکنی چې موږ جوړو ضرورت دی ته نه لري چې د ته موږ یو 2 ساعت یا 2 ورځې 3 ورځې انتظار وبسو دا ورسیږي دا چې موږ جوړ شینو کولای شي چې لیدونکي د نه خواند واخلي او روژه مات کې نوشتن تاسو خبرې خلاص شوي به یقینا او تاسو اشپزی ته ادامه ورکړئ زه غواړم چې ډیر وخوشو وای وای دا دومره تور ښکاریږم ها نو تاسو سه ایمیلز او سه فیسبوک خواته زما چې یو څه کمنټونه دي اغه ته باید ز خبرونه کې ځای ورکمه او محمد احمدی چې دا هغه مونږ ته سلامونه را لګیلې دي د لمر ماخام فیسبوک پاڼه باندې او ډیره زیاتې دعاګانې مونږ ته را لګیلې دي او ډیره زیاته مننه محمد احمدی تاسو ریویو چې کوم لمر ماخام فیسبوک پاڼه باندې ورکړی هغه هم مولید ډیره زیاته مننه خیر اوسی کور دی ودان مجیب رحمان وای سلامونه خو دې وکي چې روغه جوړ اوسی گزستا د خبرونې په ډیر شوق سره ګورم خمه خمه درته غواړم يم د حیات آباد څخه مجیب الرحمن د حیات آباد پېښور پاکستان څخه ډیره زاته مننه خیر اوسې کور ودان او بیا هم دا څوک سلامونه نیکی هلي قبول کنه جبه جانې هلي لرم چې روغه جوړ اوسې عنایت الله عزیزی يم له ترکیه نه ماشام په خیر ساسو ماشام هم په خیر خیر اوسې ګرانه ډیره زاته مننه او بیا هم ظاهر یوسف زیت سلی کلی دی خام د لیکلې چې سلامونه نجيبه جانې او زلما جانې تا ته هم علیکم السلام او ډیر ښه پروګرام دی یو نظر دلارم چې ماشومان نه پښتنې ویلګي اسانه یو کینو دا پښتنې چې دوی په خپل مکتب کې په خپل کتابونه کې لري ها
نو که تاسو د افغانستان د مکتب د کورس نه خبر هغه بیل خبره ده خو دا پښتني چې هغه خپل د مکتب یعنی د کوم کتابونه چې وي هغه کې شته دی دا هغه کورس دی منګه هغه صنف کې چې دی د هغه صنف نه دا سوالونه اخیستل اگزاکټلی صحیح ده نشینم چې خو سلام نجيبه جانې ګل رحمان یما د پکتیا ولایت نه او سیدن کایم تاسو پروگرام ډیر په شوق سره ګورم ډیر ځاته مننه خیر اوسې کور دی ودان او بیا هم ها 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 خا عبد الرحمن عزیزی تا ویل دي چې تاسو خورکې چې د کلسوم جان اغه اولنې روزنې ولې واو تاسو غوا تاسو اغه اکثر لګلې منګه تاسو په فیسبوک باندې باندې دی جواب درکړې او منګه یو ټلیفون نمبر تاسو ښکاریږي کولای شي چې په اغه باندې زنګ وه یو زمنګ ټیم ته خپل معلومات شریک یې خپل او اغه لاري کولای شي منګه کلسوم جان خپل خبرونه تر وغواړو خبري ورسره کو یو ډالې هم ورکو او بل دا چې تاسو کوچ alma.maham@alma.tv باندې ایمیل هم را لګلې شي صحیح ده او بیا هم ډیر زیاته مننه د ټولو ملګرو څخه او زما خپل فیسبوک پانه باندې فاطمه ګل لیکلی چې یو ار جست اوسم بیوټیفل نجیبا واو ډیر زیاته مننه یو جنې چې د بل جنې صفات کین هغه کنه او بیا لیک نیکی هلی لیکلی چې ویش بیسټ اف لک او بیا دواګانې کې چې می الله بلیس یو هاپینس اند ګریس ډیر زیاته مننه رمضان کریم ډیر زیاته مننه فاطمه ګل او ته به زغم را ودوم انګلیش باندې غټول پوي کیچره ته ترجمه کما ها بیا هم شاه بیگم لیکلی دي چې ډیر ښه ګریټ جاب ته بچو وي ګریټ جاب ډیر ښه وظیفه ها ډیر ښه وظیفه نجيبه او او هو یو ار ا سٹار اف افغان ټي ویز شوز لوف یو سو مچ آی لوف یو ټو شاه بیگم بس دلای دشمنای ما در گرفتای نمی و د ټول سره باندې لري نو اوس دا وخت دمه ده د مين ورستو بیا راځو او بیا خپل خبرونه ته ادامه ورکوم حضرت محمد صلی الله علیه و سلام فرمای هر بنده چې د بل بنده عیبونه پټ کړي په آخرت کې الله تعالی د هغه بنده عیبونه پټوي شراغلاس پنون المر ماخام له نجيبې سره او اوس مونږه د خبرونه بل برخه ده چې سوالونه جوابونه بکیږي د ماشومان چې درغلي واغه به زلمه جان مخکی وي ستاسو په اجازه نجيبې جان زنو لاړم تبم لاړه شي ګډ لک زما چیرته یو چیرته خو بلاله شم زه به دغه په خلنځ ته لاړه شي خیر ده دین نن وګی ما ته وګی که زما باندې سر ګرځيږي ګنګ سم چې سوکر د دفتر کې خبرې کوي د سیمه مخته ګورم لوق لوق طرف چې سایم کوم خو انځ دلته کې دوستانو نن خبرونه کې لکه څنګه چې تیر خبرونه کې هم موږ دوه ګروپ درلودل نو دوه ګروپ لرو نن ورس هم خبرونه کې او ای گروپ او بی گروپ دی او د ای گروپ نوفل جان دی او د بی گروپ عبد الله جان دا چې عبد الله جان ختم خوش آمدید میگم نوفل جان ختم سوال اول از گروپ ای پرسان میکنم از نوفل جان از طرف پرایم موبایل سیستم هاضمه چیست یاد نداری سوال دوم هم از خودت پرسان میکنم از طرف موبایل پرایم سیستم هاضمه شامل کدام چیزها می باشد؟ شامل میتونی؟ نمی کنم؟ شامل کدام ها می باشد؟ حلقوم مری اما اما میده و مخرج آفرین سوال دوم نوفل جان درست جواب دادی
میایم سوال سوم از خودت پرسان میکنم، سیستم عصبی شامل کدام قسمت ها می باشد؟ سیستم عصبی مرکزی، سیستم عصبی محیطی، آفرین، سیستم عصبی خودکار. آفرین، سوال سوم هم خودت درست جواب دادی. میایم سوال چهارم از خودت پرسان میکنم، ماده چیست؟ یاد نداری؟ نه. ما بگویم؟ خیر، ما باز داخل جوابش میگم. میایم سوال پنجم از خودت پرسان میکنم که عنصر چیست؟ یا عناصر چیست؟ یاد داری؟ نه خیر. نداری یاد؟ میایم سوال ششم از خودت پرسان میکنم از طرف موبایل پرایم. خبری ما چه کیسه کول دلتا ما سره ششم آلودگی مجانی. چلو ام هیر ما دا ویلی چې دې تکم جواب نه وردی دلتا ما شمان وای مونږ ته راضی بیا مونږ جواب ورکو. صحیح ده، بیا زمونږ ټیم جواب ورکړي. مخکې نه جواب نو فلجاو نو نو ال کڅوک پیږي. عناصر چیست؟ عناصر چیست؟ می فهمه کسه؟ بچه ما چند چوری خدای لاکدم به خاطر شما که ما یاد دارین، شما یاد دارین کمرمین سب یاد سوال بعدی را سوال بعدی را هم بازم از سوال پنج هفتم، یه غذای غیر صحی چیست نوفل جان؟ غیر صحی یاد نداری؟ ما یاد داریم. شما یاد دارین؟ بگوین. غذای غیر صحی، غذایی که با صحت مضر باشه، اما غذای غیر صحی، غذایی که با گرد و خاک، میکروب و امراض ساری و مواد زهری آلوده شده. خوی نجیبه واری نمو تو شارتکت آمد نی؟ خب، این سوال اشتم از نوفل جان از طرف موبایل پرایم پرسان میکنم، اسلام از کجا ظهور کرد؟ اسلام از مدینه منوره. خب سوال هفتم هشتمتام غلط، هشتمتام غلط گفتی. میایم سوال از گروپ بی، سوال اول پرسان میکنم از عبدالله جان. خب عبدالله جان خودت بر ما بگو که حضرت محمد صلی الله علیه و سلم از کدام قبیله بود؟ حضرت محمد صلی الله علیه و سلم از قبیله قریشی بودن. آفرین، سوال اول درست جواب دادی. سوال دوم از طرف موبایل پرایم، حضرت محمد صلی الله علیه و سلم چی وقت تولد شد؟ جوابش نمیفهمی؟ خب درست است. کسی میفهمه بچه؟ ما استاد محترم فکر میکنیم باز بعد از افطاری برتان میگیم. خب صحیح است. میایم سوال سوم دوباره از عبدالله جان پرسان میکنم، خلفای راشدین کی ها بودن؟ ابوبکر، عمر، عثمان و حیدر. آفرین. میایم سوال سوم از خودت پرسان میکنم، لقب صدیق را به حضرت با معذرت فکر میکنم نه صدیق را به حضرت ابوبکر کی داد؟ درست بود. بازم سوال تکرار میکنم، لقب صدیق را به حضرت ابوبکر کی داد؟ حضرت محمد صلی الله علیه و سلم. آفرین. سوال چهارم، محیط زیست چیست عبدالله جان؟ محیط زیست آن است که ما در آنجا زندگی میکنیم و باید از در پاکی و آزان نظافت آن استفاده کنیم. سوال دیگر هم صحیح است. میایم سوال چهارم از خودت پرسان میکنم، احکام نماز جنازه چیست؟ احکام نماز جنازه؟ نمیفهمی. خب میایم سوال پنجم هم میکنم، حکم روزه چیست؟ حکم روزه فرض میباشد. فرض. آفرین، درست. سوالم سوال ششم، افغانستان با انگلیس چند بار جنگ نمود؟ افغانستان با انگلیس 3 بار جنگید. آفرین. میایم سوال هشتم از خودت پرسان میکنم، سوال هفتم با معذرت، استقلال افغانستان را کی به دست آورد؟ استقلال افغانستان را امیر امان الله خان. آفرین. سوالات تمام شد. آفرین. ما ببینم که جایزه را کی میبرم. عبدالله جان و نوفل جان تشکر بسیار زیاد، سوالا را تا یک حد درست جواب دادین، موفق باشین. زموږ گتون که ده ننشپه عبدالله جان ده. وا وا وا، یعنی با افتخارش یاقم ماقم ماقم بیا ماقم زبراشم ده دوی داله ده پرایم موبایل عبدالله جان موبایل قدم را وقت باشن
توفه واخلم. اها عبدالله جان بیا توفه ته بیگی از طرف موبایل پرایم ای توفه هم یک دفعه باز به افتخار پرایم موبایل. تشکر، بفرما. خب اوز هم اوز هم ما کور هستیم که نمیفهمیم که ما چقدر وقت مانده در دمان دمیت چمره وقت پاتره اگر زکا چی روژه نن نیولی چنگا؟ روژه نن نیولی زکا دسی نیولیم چی پختانه ما که خب منگ سلا یوا دقا شته دی او زب خپل راش مدل تا لگه اشپسخانی خود تلار شو گوری چی دا سلات کمی تره دلی چوائی؟ او بگورو سعیدم کنه؟ خب دی حالات ترسی دلی بلکل سلات جبا مو چش وزه کما خبر ته زنه ما ده نه دسی کوم دسی خو دا سلام کله چول دو کنه ډیر ته دسی ډیر خسته خپل راته و چکړي ها سیدا او چکنیک خلا وخت ده کنه چکنیک لا وخت ده او دې کوم نو ډیر ځنی مواد پاتې دي ها ها چې هغه پکې تاسو بیا اچوي به نور کنه ها زلمه جانې ستانه ستانه پختنه وکما او عبد الله جان ته راشه سره دوه خبرې وکم ته راشه دلته راشه دې در نجار شیدا موبایل دی مال ته پری خود موبایل هم ډیر دروند دی خا عبد الله جان راته وای چې سم نمبر خپل مکتب کې مخان دی ما سم نمبر صنف پنجم بودم شش امتحان دادم صنف هفت آفرین آفرین خا سویه داد عبد الله جان ډالې دی درته ډیره زیاته مبارک وي د پرایم لخوانه یو خکله موبایل دی تاسو ته نو په خیر استفاده کې نو فرجان تا ته هم تل بریا غواړم خدای دی وکړي چې راتلونکو مسابقو کې ته تل بریالی اوسې او کوخه وکړي چې راتلونکو کې ته مسابقه وګټې و ای موبایل کې گرفتي په خانه رفتي کړم ته خودش میګریم کړه با پدر جان میتونی تو تصمیم میگیره و کی میتونی عالی ام دې سره د مخلو د مینو روس رازو او بیا دلته خبرونه مخته مر ما خامل نجیب سره او اوس چې زمونږ کوم څلور خایسته ماشومان راغلي مونږ ته ډیر خایسته نات راوړی دا هغه به تاسو ته وړاندې کوي خو زه دا وایم چې د دې برخې لپاره مونږ سره ایشان شامپو چې دا مرسته کړي ډالې راوړي دي او د ایشان شامپو نه ایشان تولیدات چې په هغې کې کریم واسلین او شامپو او ډیر شیان ډیر ښایسته پیک جوړ کړی ده ډیره زیاته مننه کومه د ایشان تولیداتو څخه چې زمونږ د هڅه کې لمونږ سره ملګرتیا کې دومره خایسته توفې زمونږ د خبرونه د چې ماشومان نازي هغې ته ورکوي تر څو چې هغې تشویق شي نو بچا اماده سین پیش از اینکه اماده شین او چې کی بود که او خورد ما خو سایستا خو نات شریف علی میشنیم سایست نات از بنام مرهم و شفاعت واه بسم الله الرحمن الرحیم نات در جان چو کرده منزل جانان ما محمد صد در گشاده در دل از جان ما محمد صلی الله علیه و سلم صلی الله علیه و سلم ما بلبلان نالان در بوستان صلی الله علیه و سلم مستغرق گناهیم هر چند زار خواهیم پش مرده چون گیاهیم باران ما محمد صلی الله علیه و
وسلم صلى الله عليه وسلم ازمر همیشه شفاعت درمان ما محمد ما طالب خدایم بر دین مصطفیم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم بر درگاهش خدایم سلطان ما محمد ای ابو گل سرودی ای جان و دل درودی صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم تابش نواد بیاسرب افغان ما محمد تابش نواد بیاسرب افغان ما محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم در باغ و بستانم دیگر مخوان ماین باغم بس از قرآن بستان ما محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما بلبلان نالان در بستان احمد ما لالای ممر جان امان ما محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم از درد غم آسیان ما را چی غم چو سازد از هر مرهم شفاعت درمان ما محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ای آب و گل سرودی ای جان و دل درودی تابش نواد بیاسرب افغان ما محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم در جان چو کردم منزل از جان ما محمد سر در گشاده در دل جانان ما محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم مدینه مزار رسول کریم مدینه مزار رسول کریم خدایا چی باشد که از فیض احمد روان باز در آن دیار مدینه روان باز در آن دیار مدینه در جان چو کرده منزل جانان ما محمد سر در گشاده در دل از جان ما محمد صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم واہ نام خدا ماشاءاللہ نام ماشاءاللہ نظر نشین مشتگا تو یک دفعه کی اینی بی بی خود می بوتاش بپوشه یا یک گروپ هستن یک گروپ هستن موفق آفرین آفرین علی نامتان بگین بخیر نامتان محمد فرزاد محمد فرزاد نه یک دفعه خو در کدام سن درس میخونی سنف پنجم و خودت سنف هشتم هشتم نامت محمد رومان محمد رومان جان و اینجا بیا روز خورد اینجا بینده اینجا بینده آفرین اینجا روز خورد خواه اینجا خواه نام خودت رومان رومان جان در کدام سنف درس میخونی؟ سنف ششم ششم خواه چه روزه نگیفتی؟ ولی باید جمعه نشوی؟ خواه آفرین آفرین بچه آفرین و نام خودت اینجا بیا اینجا بیا اینجا اینه خواه نام خودت جواد محمد جواد جان جواد جان هست چی تو جواد محمد جواد جان خو جانم هستی خو جواد جان خود در کدام سمت هستی صرف سه سمت سه خو حالا ما بگویم که جایزه با کی بدیم ما خو جایزه یک دانه داریم چی کنیم بین خود فیصله سر گروپتون کی است محمد رومان محمد رومان هست میفهمین که دو اوه امروز دیگه مادر چقدر خوش باشه که شامپو میآید که کریم میآید که واسلین هست و که اوه از طرف تولیدات ایشان خب شما دویتان برادر هستین نه اینجا استاد شنین هر دویتان نه و شما دویتان برادر نیستین نه شما جدا استاد شنین و برای شما ما اینام داریم صحیح است جایزه داریم اینام نه تو به اینام را ولی نجیب جان از به دنیا یو څوب ختنه وکم کدی خو خیر ښه سیدا او دا بیرته ماته راکی ډیرو بخښه
خواه دام که خودت چی بود؟ جواد جان. جواد جان توی تصمیم داری با آینده بخیر؟ میخوای چی شوی؟ میخوام پلیس شو. پلیس شوی؟ آفرین، انشالله بخیر پلیس شوی و به وطن خدمت کنی، امو تو؟ آها، خودت چی میخوای شوی؟ ما درنده میخوام انجینیر شوم. انجینیر شوی که افغانستان ما میخوایم که این چیزای گرنگ گرنگ سر ما چیز نکنیم که ما بیخی خودم خلاص هستم. خب بگیرین توفایتان توفه؟ یک از خودتان، اردویتان اشتکا دیگه مادرتان بگین، نیم نیم کنین، جنگ نکنین در خانه خواه با نجه که همسایه جنگ کنه و ای با مادر جانه تشکر و اونجا برین بشینین که ما افطاری میکنین بخیر سایستن؟ افرین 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 او اغم اوهو غال مغال نکنین. خب او اغم اشمان چه غواری راشی زمان خبرمانی تا دادی غونده مونگ تا خایسته نات راوری، حمد راوری، قیرت او آقا ماشومان چوالنی روژه وی کولی چیز مونگ خبرمانی تا راشی او پدی که برخ واخلی او اوز هم او زریختی او چه خبری او کم چه نجیبه جانه چه دا چه رزی که گی چه ما تم پر لپسی مسیجون را تلل او ماشومانو دا گوخته نکوا چه مونگ دیر علاقه من دیتی چه دی خبرمانی تا راشو یعنی دا خبرمانی دوی بنده دیر خواه لگی او بیا اوس دمین اوروس راش بیا ورتوای چی څنګه راش سیدا نو دما واخلی دما واخلی خبرونه المرما خام له نجيبي سره لمون سره ډیر محترم ډاکټر صاحب اقبال ناس دی له دې سره به خبرو ته ادامه ورکو او نن زموږ موضوع دا ده چې څنګه کولی شو چې په سحری یا پشلمی کې څو خورو چې زموږ په معده باندې ټوله ورځ تیریږي چې بدونه لګیږي او یا هم هغه معدې ته ښی نو اول خو ډاکټر صاحب تاسو سره راغلاست وایم مننه ستړي مشئ تاسو ستړي مشي یو دغه د شبکو مشکل لري چې د چا زمونږ ټول موبایلونه آیپیډ د چانټ هم کار نه کوي د دې شبکو مز فکر کوم چې مخابراتي شبکو روجا ده صحیح ده نو بیا هم ز فکر کوم چې دا د تاسو پښتنو کې زبستاره فیسبوک لک چک کوم ډاکټر صاحب لکه څنګه چې نجیب جان په پایل کې موبایل په روجې کې یا سحری یا افطاری کې څو خرو چې په میده مخه تاثیر وکړي یا هم د ورځې په جریان کې تګي یا وګینې شو او دغه پښتنه غفار جان هم د پکتیا څخه کړې ده دغه پښتنه سرګم د لمر تلویزیون ټولو لیدونکو ته او ریدونکو ته سلامونه او نیکه هلې وړاندې کوم الله دې وکړي چې د روژې سره ښه صورت او ښه صحت ولري وای تاسو کوشش وکړئ په سهار کې یا پښنمی کې وختي پاسېږئ د وختي پاسېدو به ګټه دا وي چې موږ تاسو به کافي وخت ولرو تر څو پورې هم عبادت د پاره وخت برابر شي او هم هغه خواړه چې موږ تاسو په سحری یا پښنمی کې خورو هغه د پاره به کافي وخت ولرو یعنی میده ورته چمتوي میده باید ورته چمتوي نو دلته به موږ تاسو د خواړه چې دی په دوو برخو باندې وی شو یو مایات دی او یو جامد خواړه دی وای تاسو کوشش دا وکړئ په سحری کې هغه ډول مایات استعمال کړئ چې اکثرا کدی فکر کړي زمنګ اوسه سپټولنه کې خلک شین چای ډیر زیات سکي خالص وب ډیر زیات سکي او دوی دا فکر وي چې زب ډیر وب وس کم ډیر چای به وس کم چې د اوروجي په وګدا ورس کې ز ته غې نه شمه ولې دا اکثرا روزي ته یو ضرر رسي یو ټلیفون دی پستر ګو بیره ګرځي شبقي څنګه کار کړي چې ټلیفون یې کړي هلو لیزا لیزا جان هلو بله لیزا جان خوب هستی بخیر سلام علیکم لیزا هستم از پروژه تایمنی امرای شما خواستم به تماس شوم تشکر زنده باشین زنده باشین یک علاقمندای شما هستم از برنامه لمر زنده باشین تشکر میشنویم گوش میکنیم میگه برنامه بسیار آموزشی تفریحی خصوصا تشویقی بر شاگردکا زنده باشین و یک سوال داشتم از دکتر صاحب که ما چی میتونیم بخوریم در سری که از طرف روز همتو سرحال باشین خو اینه بسیار سوال عالی بخیر تشکر از محبتتان از یکی زنگ زدین عالی دکتر سپر شما جواب میده سیز زنده باشین قربان تان ما میشتن تشکر خب
تاسو خپل عمده جواب فکر کوم تاسو بلې د موضوع مطابق پختنه واو خ پختنه ده وای تاسو د څه خواړو خوري چې هغه زر حزب نشي هاي دا خواړه بسوي ها وای تاسو اکثرا وچ ډوډۍ ورېږي ترکاری باب سلاد هاي د امیتاب بچن غنیم هاي یمې دا څه خوري دبرې خوره کڅوکو نه دبرې مخوري اوس په زړه درته مې څه خوري وای ورېږي خوري لوبیا وی شوروا درکره پاتې شي وی ترکاری وی بامیا وی دغه خواړه وای تاسو خوري تر سو پوري تر اتو ساتو پوري په میته کې پاتې شي دا سحری کې یا دا په سحری کې سحری کې منګه تاسو خګوره دلته اوس جالب پختنه دادا زمنګ او تاسو عادتونه د دې په سحری کې یا اصل شات خورو یا مرباګانی خورو یا پراټی خورو دا یا پراټی خورو اصل ډیر زر جذبيږي په احتراق باندې رسیږي تر سلور ساتو پوري تر سوچ وو نیم بجې د خو برا پاسيږي ته به وګي نو په دې وخت کې وای تاسو کوشش وکړئ کچیرته ماسته در کړی د ماستونه د سینما پیاله وسکي حتی خالص شو دی تاسو کړی دی چې دین تاسو استفاده وکړي د دې سره سره وای تاسو سلاد مهروي د دې سره میوجات مهروي د دې علت دا دی چې دی په خپل ترکیب کې وبلري او انسان د تند سخاصاتي زمنګ د اندواني د اندوانو اوس موسم د اندواني ډيري د اندواني باید اندواني ډيري ضروري دی په هر ولایت کې د وطن ټولنه غریبه ده خو د اندواني وسلري کچیر ته دوی وای اندوانه واخلي او هر یو په کور کې وای وکړي اندوانه په ساري کې خوري دوی به د ورځې پوګدو کې هیڅ وخت نه تیږي کیږي او دولګي احساس پنه کوي د دې سره سره جالب خبره وای دا چې تاسو کوشش وکړي چې کافی وخت ولري ورته ان دوانه مخړلا سلاد درکره بیا وای تاسو ډیر زیات شین چای مسکی شین چای په خپل ځان کې د نیکوټین په نوم باندې ماده لري او زمنګ اوساسو افغانان خو وای چای تلخ جوړ کو تریخ چای تریخ چای شین چای شین چای د ډیر شین چی الهت دا وی چې انسان ډیر زیات غلوی ته شمتیاز وته تر سو چاته نه هبجی کی د بدن نه دومره وبو وتلی چې دا د ورځې پوګدو کې ستړی ستومانې دردونه لري نو وای تاسو کوشش وکړي چې طبيعي وبو وسکی که وسم کیږي د کله جو ځان ته جوړ کړي مون راوتل دي د وطن ډېرې میوي شفتالو شته زردالو شته دغه ساخه یو دانه دوه خوري تر سو پورې د ورځې په تاسو ویل چې لکه د شانو خوري چې زر نازمي لکه وریج په پښمنی کې بله بله لوبیا بینډي او داسې نور خوړه بله جالب ده د وې تاسو تر وو ترخه شین مخري دا بیا تاسو حلق تر دغه کېګه اکثر د مادي تکلیفونه درته ورځي په دوکې پیدا کیږي ډیر مننه ډاکټر صاحب چراغلی او فیسبوک خاتم زو ډیر خلکو سلامونه پښتنې هم را لګیلی غوړم زر زر غیتم زو تر څو چې تاسو پښتنه راخلی دغه دا زګه چې وخت هم پای ته رسیږي زلمجان دی سیګمنت د ایران څخه مونږ ته همت الله محمدي سلامونه را لګیلی ډیر زیاته مننه او هغه خو د توې چې باید پښمنې کې تاسو خوړی میکایل محبت هم مننه کړی د مر تلویزیون نه د خو څخه کمنټ پرې مننه او بیا هم امیر رستم د کابل څخه ډیره زیاته مننه رفیق ملګری هم د خو څخه مونږ ته کمنټ پرې ډیره زیاته مننه دما اخلو او دمینه ورست بیا راځو ډاکټر صاحب ډیره زیاته مننه خیر اوسې او کور دی آباد دما خلاص غنو لیدونکو خوړم هم چمتو دي نجیب جان زبا خوړه هم له خیره سره درډورم نو منګه بس ناسستو هم دغه سي ناسستو چې تاسو خوړه راوړې او نن مخته شیر احمد جان یو ډول سلاد چمتو کړي چې هغه یو پورا خوړه دي او صحت ته هم ډیر زیات ګټه لري ګټه لري او دوستان کولای شي چې سبا له خیره سره په افطاری کې خپل زغوانه چې یو شارټ دا واخلې تاسو جمال جان جان قدم را واخلې دا وګوره د سینه خایسته سلاد ترکی سلاد جوړ کړي کیمرامن صاحب دیګه ټکو نجیب جانې ها صحیح است اوکې جان دا هم تاسو واخلې وای خطا نشي
ها دا وخت له ما سره دلته کې څوک ناشته بکتاش جان را سره ناشته وړکی او شپوجمې جان را سره ناشته دا شپوجمې جان ستړي مشي ستړي مشي ته وای قربان شپوجمې جان او دا بکتاش بکتاش څنګه ولی شرمیږي خو دې را سره خبرې کولې و شرمیږي ها نو شپوجمې جان دا راته وایي چې دا ما ولید د کنه دا اګی تاسو خرڅوي کنه کم زیکی دا تب سره قلا زما ها سره ها سیدا نو دوه ورځې تور په غټې ان 50 لس روپے خاصوم 50 روپے ها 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 یعنی 50 روپے غټې پکې ها او ته چه خرڅې دونه خوراتون د خوان د منو دانو څه خبره شو دانو بیا زما سره مرګرتیا نه کیږي نو وای کنه خبرې کته تور په غټې دی ورځې پلاستیک پلاستیک تور په غټې ها 50 روپے خو نو نوم دې څه ده نو بکتاش نه کنه بکتاش خپلم نو خپل نه وای بکتاش ما سره دومره کیسې کولی اوس شرمېږي دا اوس وګوره ها نو زه دلته چې ما د خبرې کولې د شپوجمې سره نغیمت چې زما مکتب ته پدینې دم چې زما تذکره نه جوړه شوی خدای دې وکړي چې دا مشکلات حل شي دمغه د ماشومان چې صرف د یو د تذکری په وجه باندې مکتب ته نشي تلای نور بچنه وایم نور بچنه وایم ډیر مننه زوی چراغلی او دغه دلمر ماخم د خبرون طرف نه چې څه زمونږه واسي کیږي دغه یو زمونږه مر سره د ماشومان سره چې دا زمونږه خبرونی د زریانه لدی سره زی او عدالته اوس هيله نه هيله کنه نه هيلي هيلي ستړي مشي هیڅ څنګه یې څورو جی دینې ولینن دښته وای څورو دي نیولې نو دي نیولې دونی وی نه نه دي نیولې نه او دا خو اوسې هم راغلی ستړي مشي اوسې جانې خیر سي خیر تاسو څورو دي نیولې ما هیڅ دا ولي قد نو سوزي څنګه قد نو سوزي کی دا وګوره مورې تا ما ته نو ویلې وګوره زما قد سوزیدلې تا ما باندې روجي پوره کولې کې ته مډېر زما قد سوزیدل دا وګوره دې مې روجي نه نشي قد چې ونه سوزيږي ها دا ته چې تاسو ما ته څه ډالې راوړې د خبرونه ته قرات ها ته او کا اوسې جانا دې ها دواړه ها نو جنگ دې واخلته زه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينتهي لنصفا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادية سندع الزبانية واه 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 نامو خدا نامو خدا نامو خدا خبرې د ایشان شامپو او د ایشان ایشان تولیدات د خوانه تاسو لپاره یو ډالیم ده نو هغه خو به صورت وای هله اخلینو هله به اخلینو تا ته خو نه درکې اوسې ځکه چې تا خو اونه ول تا خو هغه ته دسی دی وای نو نام به تا ته نه درکو نو خو زه آها ډیرو بخنو زلمه جانې د ایشان تولیدات د خوانه چې په دې کې آها خاصه صابونونه دی او شامپو او کریمونه او واسلین او شیان واه واه څومره نو ډکتی دا کوته دا ټول دا بنو تاسو کوټه دواړه وې سیخه افرین او اوس هم حماسه جانې خوش آمدید خوش باشین خبر را نه ریښې دې ته وای چې واقعي روزه به ده خو د مای ګپ نه ځنی خو عزیزم خو روزه گرفتیم روز بله گرفتیم خو چې تور بود روزه سخت بود یا آسان خوب بود دیگه از رید معلوم میشه که سخت بود تو شنخ نشدی؟ نه گوش نشدین؟ کمک خو این همه چیزها که هست کدامش زیاد خوش داری؟ من از آتر دیگه بلانی رو خوش دارم ای نه بلانی من اصلا تندوری بلانی چکنی آها چی یک چکنی جور کردیم نجیب درانه ده هم ده
هم مثلا جان روزه گرفتی، آفرین تان و بخیر. امسال چند روزه میگیری؟ امسال تا آخرش میگیرم. راستی؟ قدیت نسوزه؟ هیلا گفت میگه، هیلا گفت میگه قدیت میسوزه نکن. چی تو؟ باز هم این دیگوی داله ورکا؟ او ز فکر کوم دا ډالې به ورسته ورکوم. خیر د خواکي به کې دا خواکي به ورسره زړه به جمع وي کنه، زړه به جمع وي چې ډالې شته دي. او اوس هم موږ ناست تاسو ځکه چې روژه ماته لا وخت نو څنګه بو کو چې قرات وورو سیده زو. ها نو د سیده چې د خپل زینه نشم خو زیدلې زلمجانې ته به لګه همکاري وکړې د سره د مایک واخله. ها مایک شته دي. خو بچیم شما میتونین برین نو موجه سیس اینا عالی، افرین، اینا توفه، اینا پیش از این قرات کنید توفه آمده از طرف ایشان تولیدات. زویا زویا چپلی دیوا کنه قربان دیشم، الا جار دیشم. این پا ما روژه سخته ده خونن خوب پتولو سخته ده. وی تگی ما؟ نجیبه جانی نن تگی که وگی. زم؟ ها. سترگی میوگی دی خوخ پلا تگی. زم تگی ابا. زم نن ډیره زیاته تګ یم. ښه او دوی به موږ ته قرات وکړي. و قرات نو وروسته بیا زو له خیره سره اذان خواته. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون صدق الله العظيم. جزاك الله جزاك الله. نعم أخوان ډیره زیاته مننه فهیم جانه په ښکلي غږ دې موږ ته تلاوت وکړو. دا هم ستاسو ډالۍ د ایشان کمپنۍ له خوا نه تاسو ته شامپو او واسلین او کریم داسې نور شیان تاسو ته ډالۍ. ډیره زیاته مننه ګرانو لیدونکو. دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه. تر دې چې بیا هم سبا ورځې تاسو ستاسو حضور ته حاضر کیږو. تاسو ټول په الله سپارو. او سبب له خیره بیا تاسو سری خو سبب زموږ خبرونه تاسو 15 ته شپږ بجو پوري له خیره سره ګوري له خیره سره. او دغه ګلون ماشومان و نور ګلون ماشومان مداسي لمون سره لګیدا هلی غوندی لکه د اوسی غوندی. او دغه بکتاجان چنن خبري هم نه کوي ناس ته ډوډۍ مونږ خړه قار ناس ته. نو له خیره سره بیا بل تاسو سره په خبرونه کې یو او تاسو هم کولی چې خبرونه کې مونږ سره برخه واخلئ. نو په لوی الله مسپارو تل دی افغانستان زلمجانې ژوندۍ زوندی دی افغانستان. افغانستان زنده باد. الله پامان.